ತಾಸು ಸುರುಂದೆ ನೀರ್ ಶೇಷ ತಾಸು ಡಿಪ್ಟಿ ಕಲೆ ಜಾಯಿನ್ ಕಡಿದ ಇಕಾಶಿನ ಅವು ಪಿ ಟಿ ಸಿ ಕೋರ್ಸ್ ಮುಕಮ್ ಜೈ ಕಡೆ ನೌಶಿರ ನಂಬರ್ ಒನ್ ಪಕಂ ಸನ್ ಕೆ ಅಠಾನ್ವೆ ಕೆ ನಂಬರ್ ದೇಸು ಬಹನ್ವೆ ಬಹನ್ವೆ ಅವು ದ ಪಖ್ತೋ ಸಬಕುನ ದೇವೇಲಿ ದಿ ಹಾಂ یوسف او جمیلی کی ساتھ یاد دا ہوا ہے وتا یوسف دے جمیلی مشرور و دوالو پکوٹا کے لوبے کولے پلو بلو بکے دے جمیلی دے لاسے پھلا گلدان او غردے تو او ٹکڑی ٹکڑی دے جمیلی او تر یوسف تو ویل دا ٹولے ٹکڑی دے باڑے نہ باہر اتو کہ بیبی پختن او نو تبا وے کہ مونسے خبر وچا مت کرو جمیلی وی نرو نو تا بل جو ساتھ بیبی ویل تے درو بھائی چے ون وے یوسف او جمیلی سی تا خبر کر نمبر اوری دی اوے پتی رتے ویل جمیلی تڑے دے شاباشے ور کو یوسف تے دورن او کا تاں دے ملا مت کھارا شو حاجی د پختو په کتابونو کې بعد یو وفادار سیکل کیسه و تاسو ته یاد ده راځه چې نن د وستان د نسو کال ویاره سیکل او وفادار وستان دی پروت او پنځه کونی ملاله سیکل او وفادار یو څو ډنډي وجود دی روان پلو یاره سیکل او وفادار پنشن باندې صدر کبا کومر خدای سیکل او وفادار یو څو ډنډي وجود دی روان پلو یاره سیکل او وفادار وستان دی پروت او پنځه کونی ملاله سیکل او وفادار چې پروت په سړک د تنو وی لاکو چې تیز په سړک کې سړی وځي پاره پاره سیکل او وفادار بابا جی یو اچھی غواوا ها اگے قصہ تے یاد دا غوازما برگئی دا یو سر سخی دا پسر دا چے دا کھڑو اے دا کئی دا سربنی دا مہینہ ستور دا سپینا پپلو سر او ما بول ور تو ما من کوئی ترن لو چھوٹ چھوٹ بارش کو پے مارا نہیں دا غوازما برگئی دا اچھا اوکے سر واٹ از دس دس از دی رولر اف گوگان اینڈ دی کزن اف کابوس اینڈ واٹ از دس دس از اے چیئر دس از مائی چیئر آئی لائک دس چیئر دا ٹیچر سیٹ اینڈ چیئر آئی ہیو برٹ فرام دی بازار اٹ پرائس 4700 دی کارپنٹر می اڈیٹ آپ کو انگریزی میں درخواست آتا ہے ہاں یو ڈو ریسپیکٹ آئی بی ٹو سے دیٹ آئی ایم ایل این کین ناٹ اٹینڈ دی سکول ایئر فار کانی گارڈن بن ڈیلی وی ریپلائی یو ہیو گیون دی رول نمبر ڈیٹ اٹ رول نمبر 14456 آپ کو انگریزی میں مضمون آتا ہے ہاں بتائیے Once there was a chest crow, he flew here and there and searched a quarter at large to form a jig of water in the garden. There was a little water in the garden, the coconut reached out, the water rose up, the coconut drank the water and flew away. ان النساء ان النساء رياحين خلقنا لنا وكلكم يشتهي شم الرياحين لقد دعى شيري على بابكم كما دعى يقض على خادسه هويت السمان هويت السمان هذا شيء ابنني ولو كنت قد من هويت السمان در صرف صرف در صرف صرف قاضي عمري عزيز را در نحو ما خوجشت نشنا اختي خدا النحو في الكلام النحو في الكلام كالملح في الطعام اي مرغ الصحراء اي مرغ الصحراء عشق دي قربان بياموت كان سوق ترى كان خد اواز من نيامت ان مدعيا درت لبش بي خبران عند كان راكي خبر خد خبرش بعض نيامت نمس بابا جنڈے چا تا وکڑے یو مست ملی تیلی وا مس بابا تیلی وا سوال قبول نشو جنڈو وتا ختلی وا پاکستان پاکستان کی ہاسو ڈیڈ خود غرت پار جی دا غریب دا پار نہ خوشی غوبل جوڑوی پیسے تا چل جوڑوی خوشی غوبل جوڑوی پیسے تا چل جوڑوی تکری ملک اکلی ملک تو دور بسان تو غاڑ ما مسر بڑی رہ گئی شی بے بھاگا کے خرسو ما پپا بو کے پاکستان زندہ باد پاکستان کی ہاسو ڈیڈ خود غرت پار جی دا غریب دا پار نہ خوشی غوبل جوڑوی خوشی